امن ٹی وی آفیشل چینل درنو مینوالو سلامونه احترامات دوستانو یخیا ماشوم چنن خم د یخیا ماشوم په کویو باندې کار شروع شوه دی د یخیا افریدی ماشوم لاش به کلر وباسو او مزید په دې باندې سمره ورزی لګیږي د هر څه در سره نننه ویډیو کې شریکوما کوم ملګری چې زمونږ چینل کې نوی دی نو مهرباني دی وکي زمونږ د امن ٹی وی آفیشل چینل در سره ضرور سبسکرایب کی خوا کې ور سره د ټلې نشان هم وکي دوستانو په سیټ کې در سره دغه ویډیو ښکاری چې د یخیا ماشوم د ربستلو باندې کار ډیر تیزه سره شروع شوه دی دغه کوم کوی تاسو تخکاری دوستانو دغه کوی بالکل په سیټ باندې دی دغه کوی به تقریبا 86 میټر لاندې کوزیږي او بیا به دی کوی نه لار او باسي دویم کوی ته چې کوم کوی کې د یخیا ماشوم لاش پروت دی یخیا ماشوم د پاره مزید مشینری هم راوړه او دا ټول اخراجات د غزه زئی ایم پی په خپل ځان منل دي مزید پدې کې اهم څه پاتې دي ویډیو را سره مکمل وګوره دوستانو چې کوم انجنیران راغلي دي هغه وایي چې پدې باندې مزید شپږ ورځې نور هم درکار دي دوستانو دغه کودای په لاسونو باندې روانه ده چې 24 غنټې به کار جاری وي او التا مکمل سیستم برابر کړی شوی دی او د ریسکیو عمله هم موجوده ده خدا نہ خواستہ کچر تا مزید پدی کے سا حادثہ یا گیس وغیرہ رامخ تشو نو مکمل نظام ورتا برابر کرے دے نو اللہ پاک تا دغا دعا گانی کہو چی دغا کار پا خیر اپیت سر سر تا اورسی گی دوستانو دا مونگ سرا دنن وزی دی یخیا فریدی معشوم پا بارکی نوے معلومات تربلی ویڈیو پر امپلوی اللہ سپارم دخپل زان ڈیر خیال ساتے دا اللہ فامان